Jutri nam mora četarali. Jaz mi ne uspehla. Zdaj vam pa če lahko peljo mana srta, zdaj lahko korta boza. Če se malo dolgo na bučko še. Aurora tudi tvi. Zdaj mi tako lagalijem, če da vada ne je tako malo rajke. Hore, jaz mi ne zama pa korke sta mana te. Če kaj da hohaj boje za ho. Ko sem matla, brora? Ho, matla me dali, če hluh mi ne džuliki. Ho, bijam tada jo panzuz zaru po banda basoka. So? Panzuz zaru rupe? Kar de kar pa so banda bas više koleno. Kaj den ba mata? Nana, dane še kede. Zavara pa so banda bas zaru ko. Hai, hai! Omak ka kar do ka čekam mata jera ba? Hrviša! Stap, naram stapa sar zamana, dir zaru rupe raste. Zama badal zama da lun na akhle. Aha, wow! Kada se ganim, tas ho ga! Janana, bo Janana! Janana! Kutu ne, sabah ne sabah kala gastin. Alamanın yo ziri rovli din. Ziri? Si şi ziri? Zama rişte zama mur bil çale varka. Çale varka? استامور مگر راغلی وا دزالی نور مال خدا لویس پیرو خدا نور ده کنه سرتی وا چون کنه دزالی نور استانه بغیر خدا ما چون دیر گراند موری و موری قرالی بچی او موری عالم خدا تو یا چې میته ده کومه درګه چې نیته خیر اثر کی خدا اغه یو شرط کې خو شرط څه شرط یاسمین پلار د 500 روپو مطالبه کړی دا بچي 500 روپے خو مور دومره لوی رقم به کم نه لرو اس خبره نه دا بچي د بره باندې زمکه وخرڅو کو نه مور نه څه د خپل وادر لپاره د پلار نکړو کې نشم خرڅولې بچي دې کې زمونږ د عزت سوال دی مور او بچي دا ستاده مور حکم دی ستا حکم په سر سترګو مور ستا ز سپک کار چلیم نشم کولی خبه چی بیا داسې چلو کا چې خار ته لاړ شه او د ماما جی نه دی پیسې راوړه او چې کله پس لوشي بیا بول خپل پیسې واپس ورکو دا خبره ډېره زبردست وکړه مورې سبب ان شاء الله زما ماما جی له زم خار ته او دا پیسې به تر وړم تر څه کرو کا مورې چې نه کوم ته را باندې خو ولا دې سخو کې شې ما ډېر تاسو کې نه زول راته اوس په زما د ارمان نه پوره شي ان شاء الله لکه سوار خطا ای بس دا دوستان اغلی دی او بجرا کې مې فل د پروګرام دی کزا او زه دلار ډیر خوشاله ده تاجا چل لے بابا تاجیہ بچے یو بدماش زما پا کور بانا ہے دنو تے او زما دی عزت سر لو بے کول پاڑی تاجیہ زما عزت بچ کر تاجیہ زما عزت بچ کر سوک یا بد قسمتا یو اوڑی کے ہونے بدماش کو دے تاجیہ زما دے وصل بار دے تاجیہ زما دے وصل بار دے کیا رازا کاکا تونو محافظ دے محافظ تا غون دے بغیر دا دی دنیا تا جے چوندے نہ پرے دی اخ تو تا جے بچے اللہ دے تل خوشحال دے رہا ہمیشہ خوشحال اسے بچیا تا زمان عزت بچ کو کدے ماں بدے چاہ سکڑی ہو ماں بدے چاہ سکڑی بچیا کاکا تا خزما فرض خدا کا تا خدای پامان ابالو سے بچیا
آباد اسے تاجیہ آباد اسے سو گے تو تاجے تاجے آؤ جانا نا تاجے بدماش دل تے سدا پارا لالی دوستی لا بدماش اور دوستی والے بدماش انسان نے بھی کاغذ پسینے کے سر نے اور بدماش پسینے کی بے خلق مار والی وجنی دیر پارا وجنی مار ہمیشہ خلق کو ٹھک وار کری مار اس کلا ٹھک نہ مار گئی تر سو پور جی چا کے پنی گئی واقعی جی تاسا ڈیر ظلم شیو یار نن لپس جانان تاسا دا وعدہ کئی نن لپس میں جانان پتا خپل ځان قربانی ولی نن لپس سما روری سما زانی سما جگری خدا جانانا جتا پما یقین کو تا ما تا دوست ہوئی بیا اورا تا جے وستا پا دوستی پر سر قربان کی پر سر ملاڑو ارور میں ڈیر زیاد سن دے پورے رخ مشتا کر بالکل خدا پامان معافی گوارم خوب کنی چی؟ وی ده ظالم بچه تلاوه خوب کنی شوی وی زما خود ده ملا تیر مات کن رزوانه پا زوری پا زان نپویگی وی نه یاسمین و مجیبه جی نه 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 می خود ده سوتو خیال سادی او نه ده بوتو او پاتی شوی لوٹی نا خوزا میں رکھوم لگیا تما خوزا گا نصیب دے آئی تا اسخان آئی وی تا اسخان حالا کا بندلی نم خوبا فریادو نو را روان خیر خود ایسی چل لکی نا وی وی تا اسخان فریادو نو باول نکوما تالون یاسمین ناصر داس دا غر والا جملا تیر لالا مات کو وی وی تاوز خانا تالون وست دا خیر سر پیغ لشوان وست دا دیلا سونا پا نکریز و سرکا آو بندلی توم رشتی آوے کزما پا واسوے اس با میں پخوا وعدا کرے وعدا خدا کا جانان انتظار دے دی خبر لخورا غلیم تاوز خانا جانان خبر پیدا تو بوقع دی زبا دخپل خان سر خبر ہوتا نانا بندلی نا دا سنگا کی دیشی تا جانان و دا یاسمین پیدن شویدہ جب ہم آخر سے شیرے خلق بس ہوئی وای تا اس خانا دخل کو خبر پریدا زما خان دے خسڑے دے لول پا دے سرو سکن سر لو بے کئی
بندلی ته هیڅ فکر مکوا تا ته بم د خان نه یو لکم پی وانم ټول عمر پیش کېش بندلی لږ رو خبرې کوا څوک یې وانو جانان ته پته ولګېدا نو بیا جانان د کوم بختې پر دی د خان په مخ کې هغه رپم نشي والی جانان په خدای خبر چې کوم ځای د غریب دی سب نظر میں وڑی نہ لگی پتہ لگ خیال کا وکنا خدای خبر چرا کم جنگل نہ راغلی جنگل نہ کلی نہ راغلم دپل ماما کور لٹوم تو بخرا تو با خار خلف بھائی مان چلو ما چھی دی پس ان خلی بڑے تم نے کٹ خار کی مطلب دپل ماما کور سنگ لگی نا کا ساتھ پتہ ہاں پتہ ما سر اشتا نا رو بورے سیف کریم خان کوٹ نمبر 21 خوشال شادی تو ہم نے بولی دنیا تارا بکواس نہ کوم خان رشتیا درتا ایم رشتیا دتا اوس خان لور یاسمین اوس پیغلا شوی دا سما دسوار لسم اس پوگ می دا سو سدی و خان کو خو خدی چې ستا د رشتي خبره دتا اوس یې سره وکم کنه
ډلې دلته ما نه ته پوسونه کې ورشا خبره ورسره وکړه. یو خبره ده خان. څه خبره ده؟ دا خبره ده خان، ته فکر وکړه په پیسو به مړ کړم. ورشا خبره ختمه وه. دغه دې لاړم خان او دغه دې راغلم. لکه بندلی چغه مور آزا مبارک شا مبارک شا. لکه بندلی دا سلکه با زور گادی وابلین که خوارش خوادی را خوادی که نا دستی شو مبارک شا. وی وی نو دیر ساده سڑی که نا. یه لکه سکه تماشا رو باسی شو دا سکه مورا پنزو زر روپه دی دا اوز خانه مخل لاس که دا سوکوان اوری وادی اوری کنا پاید چند اگنا خونه دا کرده و بس چپ شکنه یکتی خوش خان تا دوایا چیدنن نیاس مین سداش یا لکا بندلی اگر گڑا لال شو کنا ولی لخانا پیو غرب میں تی شرپ اویستو پڑو رپی ونو آلو رب سنگوانو پورا پنزو سر روپے مول کری دی پنزو سرا اس مخ کے گوم رخانا ہاں اس با یاسمین زماد خوبون شیزاد گئی او تا دی کور ملکا بجی بری حجانانا بچے بگا دے خوب کھو کو آو ماما جی داس خوب لو کو داس خوب تولستو مانی میں ہوا تکا سم پاؤں گے بچے بلا را کسا مسئلہ ہونا وا ماما جی مسئلے کا مسئلے دا خشو کر دے کنشن زبا موڈر ہوا دا دل تیرو رسولم چرتا ٹرک والے دے ندی دے پزے بے اسپتال تا رسولی عمر ہاں ہاں ٹھیک دا اتا راتا وایا چکی دی خلق سنگاو مور دی سنگاوا اتا سنگا را غلے خیر خو دے کر خیر چرتا دے ماما کھلی کسا وڑا مون دے مسئلہ جولو گا مور میرا تبی چی خارتا دار شا اتا ماما نے یو پنزو زر بے رو را ودا خوریا تا دے بدکسپت دے در کڑے با میوے وغمی قرون پیزه کارا دو پرخیص کردی دی پیزه کارا صبر کول شروع بیم کول بدر کن اید که تا سخفلی کون فکس کردی این از دو خفلی کون کار ٹھیک دا ٹھیک دا از دا اکاونت که پیسش دا نور کون جانانا تا فکر مکوا دیڈی تا دیز آنسر شاپ مکوا را جانانا چرگم خر سکی تا جی تا پتو لگی تا روح پٹا پٹا لور خر سکی تا روح تا پی چاوی لی دی نو را سات خبر مکو رو باسا پنزو سا روپای رو باسا او گو رکر بس زید یہ او گو رہی او گو رکر سات بہانی مکو ستریو پورش مارما
اولا مبا دزونو کې کوئی دز نه دی لري کومه خا تر کوم پیسې تر کوم او سر ندی بچی دے خبر تو سنگا بچی کتا یہ سو کو ما سر سے دشمنی دا تا جے تا
بسر سوداگر ہاں تو اس پر تم لگی دا تیار نا یار ماری تم رکھ شوق تیرے جانا ننستا مخ کے والا دے ہوچن وکونے سورے سورے قدم آلا سینا ہوچن وکونے جانانا تو معاف کر زما رو را ما تنو پتا چې ما د خپل رور سر سودا کړی دا ته ورځه جانانه کوتا او سپوشا او ستا دشمن دوستی خوشحالی والے وعلیکم السلام رازا رازا توس خان گیر مرحبانی خان خوش آمد وکار خدا و توس خانا چیز در قدر بے خسوک کم زمانہ دیر اخبار آفتا خلق بخبری کئی دیل خزرالم خان زمان مطلب دے ما تا پتا دا تو بی فکر ہو سا صرف تیارے کرو تیارے باقی سپوشا اکار خدا خان زب و سلاچ بڑا اجازت سلام علیکم السلام ورزا ورزا تا اس خانا اس باوی تا پتا ہو لگی جدا سر بلند خان لا سنا سم رہا ہوتے دی خشم بچی چی تو راغلی ما خود پس ٹیلیفون ہم کڑیو آو ذرا لے موری خدا را تو ہے خیر خودے کنے او بچی خیر دی خدا را تو ہے چا ماما جی دی سنگو او گلشن سنگو او پیسی دی راوڑی آو موری پیسی میداری پر بے کی روڑی دی خلیو خبر آتا کو ما چا غرور دی ندے دے شم دے پاستا خبر ہے نا گلشن اڈے رنا جنیرا تو نر تو برا سا قسم پکڑے چا گئے ہو مشو بچی جی پیسے دی راوڑی
چې ستا سر خوله بنده شي او بل چې یاسمین په سره ډولۍ کې زه خپل کور ته راوړم. موږ لا خبر نه یو او تاسو د واده تیاری کړی. خاموش ولې جواب راکا. تاسو ته وایم زما د لور واده دی خورې ستا د زوی جنان سره نه خان سره دی خان سره. دا تاسو څه وایې خورې؟ دا تا چې څه واورېدل بالکل ټیک دی. دا تاسو خو نه کړل ځه چې څه کولی شي هغه وکړي. اوزه درته نه ځه. زما دې عزت خیال
زما د عزت خیال وساتل دی زما د عزت خیال وساتل بابا ستا د عزت ته پر به خپل ځانم قربان جانان السلام عليكم وعليكم السلام توسيع خان زد لبخل العالم خان ما تاسو عزت ساتلو ګورې چې تاسو زما عزت ساتلو ولې چې ملګرې د پښتو دی خان چې بې عزته نه شم او هغه جانان هغه چې دی نو توسیا فکر مه کوه څه پوه شه او جانان
دا د پاره خپل جون تباکو
زما غیرت ہے زما پختو ہے تہا سره خو زه مینه کوم مینه زه تا سره مینه لکوم زه تا نفرت کوم نفرت ٹھیک شو ته ته دونه نفرت کې مانا دا ټوپک واخله هله ما دنیا ته پته ولګي چې ته مینه انجام سره هله ما
خایست دی واغ کات دزر کلاری او جوڑ بینا واغ کات دزر کلاری سن دنشتا دے گل رنگی دد دمخ پسرو لمبو سیزلے یما زدی دمخ پسرو لمبو وی بس تیاری بس بس تیاری بس دا زمو کڑے در نلاڑی مونگ دو وطن تتب بیارا پس جاری بس تیاری بس بس تیاری بس دا زمو کڑے در نلاڑی مونگ دو وطن تتب بیارا پس جاری بس تیاری بس سرگو سرگو او کے ستنا چرا تکلیف سرگو سرگو یو دل سنا مزیدار دی بلد کاغ واگ پلارا او قدمنا بلد کاغ واگ پلارا چینداڑا یار سمندرا دتیس پیر لا کو پوری با لگا آرام او ہمے دا تورا بیا دا آرام بم دل تم کو ہائے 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 سمندرا اگی دوار ملو شو بندلی سبوت بوت سری سوک دوار ملو شو اگا دوار جانان او یاسمین دا سوے یا انتظار دا سخبه اسی چی بورجو اسی خیر
کچری نن زما بل زوی وی متا بدا سے خبر نہ کوی زستا زم ری سو کی بچی تو زدا جانان دوست جانان چرتا جی جانان خپل چن غلا یاسمینو تخت والا او خان کس خپل کسام لگوی تا سو موری تو فکر مکو تر سوچ تا جے چوند دی جانان یو تو تم سو کرشی کتے یا اللہ تمی دز بسر تخیر کاری تو سڑیوں دل تری سمندر خانہ تو ٹکوے ماتم دا سیخ کاری نو بیا گوری ستا رازی چیزو خبر گاڑی روک دے سر یار ترا دے دن روک رہا تھا اس رات دا ہوا ہے داخل کیسا دادا دادا زما چر غلا یاسمین دا او تا ما دل تر ہو تختولا اخر بل زکا تے دی پلار دے لال چین سان دے کلی کی او بڑا سن 500 روپے واغستی تے وا دے دا سر کول زکا ما دا سر کتو کو دا خو دے خو بل جانا چے زما دے غریب خانے دے زان ہو بسو اس زپوشا استا دشمنان یاسمین ماتا تو نو ویلی چې زما یا شاخان ډیر پختون سړی دی خبرې ډیر وشي جانانه تاسو هم ستړي تاسو آرام دی زه ځم چې تاسو لپاره خوراک انتظام ټیک شو وای زه خو نور نشم پلی کتورا بیا دے سوئی مارا سر دی اخری ڈالا دا ودو وہ نہ ڈکے بندری تم دل تو سا بازار کار دا
یار دسه چلو کا تپل کوټ کې نه زه دغه لاړم او دغه دی راغلم څنګه ستا خوخي اے جانانا خپل ځان خیال ساته ګوره سمندر دے او سمندر چپ چپوشی نہ دم دم گن پنا گئی او بیا تا او زمانم توراب تے بنیا تا مچل زمان دا پارے او سوار تے سوار زمانم تندر دے تندر چپ کھمزے بیوزی تو حاغزے ایرہ ایرہ شی زمان کور تسل راگلے جانانی چرتا دے جانانے خون نشتا زانا داس زمانگا اس دشمنی نشتا زانا کدا خپل سر خیر غواری کدا چنے مونتا حوالا کا حوالا سپوشوی او کپوی دکو تو پاکتی اخوا کا سان با قربان کم او تا چنے بتا ستاوالا لکم تا قربانے دے گیر چا وقتی نبیا پی سان قربان کا ¡Por el chile!
ورشه او زر واپس راځه. زما یاسمین چرته ده وایا ماته بده نشه خدا ته وایه چې ته څوک یې ستا د ترور زوی جانان یو شد نه تو شد جانانا مو خو په اسمانونو غوښتې خدا پس ما کرا کې خو افسوس ده چې زه تش لاسه اوستا پلاس کے توپک یو زلدار توپک خدا کا ہمانے لاس پلاس آچا چی پتہ دے ہو لے کی اچھے
ارمان بندی پورا کما دل ترا وسته زما دی پیسی بچ گئی اس دا جنے ماتا والا کا ٹھیک تا اب یو شرط س شرط طلاق پر چون دے ماتا والا کا تاجیا سر بلندا اے نو مکھ چ زما کلاشن کوف خبر شروع کی او ستا خبر بندش خبردار زمون لار پیدا پل یار امانت اگر پورو رسو تاجیا امانت خوبال رسے چی ددی زین جوندے لارشی لکھ پل گیر چا پیر او گورا تاجیا دب مرک فرشتی در تولا آڑی دی تازه دا یری پرست پیدا نده باقی فیصلی پا خوده زدن رو لانما تازه خوره تاجیا Yeah!
ځم جانانا ستا امانت مې تا پر ورسوله ستا امانت پر ورسوله جانانا ما معاف کا جانانا ما معاف کا سر پسند رکھو